السلام علیکم ہم دوستان و شیر و لیب سترگا پسترگا رادو و سترگا پسترگا تاریخ 5/2/2023 و پدر ٹیم کے دے جامع مجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیارے دے چکم دا اگوڑ لکلان مدرسہ و پدر والداد پاس باغا چی دے دا دی جمعت ہم تیاری جی لان دے لانتار ہم دے تی خانے موشو یا گینا لان دے ہم موشو و بس تاستا در ام لانتار خیر سے تیارے ہم شروع کی جی الحمد لله ٹھیکیدار صاحب السلام علیکم خیر بوده غواړو نور خپل وای لګې خیر صاحب بس دا چې مینوال ګوري او بس دا بالکل الحمد لله ښه کار دی بس ان شاء الله تعالی دا لنټر بو سوره جو کې تیار شي ان شاء الله یو 10-15 دې کې بو شي دې کې چې نه زیاتې هایټ دی وې زیاته او پر ازه دی او دا بو چته دی لاندې مونږ سره 11 او دا تک 13 فوټو چته دی 13 14 ته بو خیز 13 14 ته تقریبا دا دی دا کوي نو مزید الله دې خیرو کې تام بو شي زر بو شي ان شاء الله تعالی کار خطر شروع خیر ان شاء الله نه خو کول ان شاء الله تعالی لا به پوره کوي الله دې الله هر څه باندې قادر دی او دې ګدار سه په خپل نگرانه کې دا هر یو کار کوي ځکه چې دې چې داسې سغلتی په کې ونه شي چې سبا ته زم مختورانو نو بس ټیکادار صاحب خپل هغه لګي او ماشاءالله سیخ پکې غټ دی ټیکادار صاحب کلمونه ښه زبردست دي چې کوم کلمونه تاسو وینئ دا په لارې ورته یې کلام ورته دی او هغه ورته او دا چې کوم نه دوی نه رسیخ سریا چې تاسو وینئ دا اوس دی لګي او ان شاء الله تعالی دې بوره لاسو پنځله سورې دوه کې لانټار برابر شي او بس چې چاته الله تعالی دې به توفیق ورکړي مدد پکې کوي ته تاسو په مدد باندې دا تیاری چې الله دې نورې دیر کی ته تعالی ډېرې دیر کی ځکه چې تاسو یې وینئ چې کوم دي دا الله تعالی تاسو ته دیر کړی دي نو الله تعالی دې تاسو نه په شو کورونو کې لګي او بس وخت مو کامیاب ساته او چې کوم دي کې هر شیز ویو پاکستان ولا مرګري وي چې کوم ملکونو کې وخت مو خوشاله آباد ساته او بل هکري پسته الحمدلله الله تعالی تاسو مونږ راخم پازل کړل او بس دا هغه د کوم کلمې تاسو وینئ او بس دا لګی دینه او بعد بلانټار وینئ ان شاء الله تعالی او بعد د جمعه چې کوم دا دریم خوشن د جمعه دوی چې کوم یاته خانه وي او چې کوم موږ مرګری وي مسلمان ساتي ساتون کی خالق دی ډیر دی الله چې چاته تصویر کړی وي نو هغه په خپل خپل عیسی چې ځګه یہ دو عیسیٰ مورا کنا دا دا مدی ورے دے مشر دے پورا گاٹ ہے دا وہ بس دوئی نے دا آگا جوڑی جی ٹھیکیدار صاحب دا شے مات شے دے کسا لکہ دا تے چل لے گزار تے نسو کونو خوری راتیل تے ننشی نا نا دے تمو خرخت دا گا دوخ برابر دا لکانو تے اور تا گورے زان تا دیر خیال ساتے آخ پوش جوڑا پوش پکے نشی آڈو کے چالا کم جوڑ کرے انہا بیل شاندیو جیتے ڈاکٹر ایجاد شینو شپتا ته پښو نه درکې ولګي نو بس دا چاله دوستانو تاسو ګوره دا ویډیو بس ان شاء الله تعالی دې نه بعد چې کوم نه پروګرام مو مزید موږ درګو چې کوم کوم دې هغه دي دا بجری تیار شو جی سه بجری تیار شو بس شکر دې نن په یو مدلان دې نه لګو ولې دلته بده پلاستارم کیږي دا یو بو یو طرف په دل کې چې دا وبتا نه پدغه وځي کنه دې طرف ته بده یو بو سپه هغه جوړي او بس چې کوم تاسو وینئ دا د مدرسې جمعه ته تیارې ده او بس لا دې ټول فشار ساتي او بس دنیا دا چې کوم د دنیا شکوارو کې نو په شو بده خارج بولی او بیا په کې موږ بزرگوال داده تا رضا خان مده محمد اولا مده تا و جرنل مده تا زی و بعد تا زی که دوا که یاد ساتون چگه دل تا کار شو و که کم تن کار کی دی نه بلازمان یاده وی زی که یه رودن سیزونه ندی لاروی دنیا نه خو یادونه دیر پاتی دی نه بس الله دی اگه او بشکی او چه زی که شو کار تا باشه یه اخته در طول تا اینی که دیت ویرکی بل دوستانو خبر دیری چې کوم دې خپل هغه دی کنډیشن دی برابر دی بو او بل دا چل دی الحمدلله شکر الحمدلله تاسو پتاون تاسو په هغه موږ دا کیږي چې کوم دې خپل کار دی
شروع دے والا بھی پورے کی او تو اسے تا بیلا پزڑے کیا چھی او تو چکم تو اسی وینے دوینے دا نٹون بچا گورے لان دی تیل نشے خا لان دی تیل نشے زان تا بڑیر خیال کرے خا آو ذکر چھے ہدے بو خیال سات ہدے بے چھے بچی بھی ہدے چھے بو پلار بھی چھے بز بے بھی بس ہدے لحاظ مانے بو ہدے ہم آغا ساتو و آغا سارے مونا لگو ٹھیک در سن تیرو دا لگو بر دا لگو بر دا پریخ دا تو لگو بر دی کس لگو آو بس دا پی کرا واس کرے کنا نخاتم بے کو مون سکو دا خواست زیاد تی پسی خراشی خو خیر نه نه سید بر دا مزبیتوالی بیوی لگو بی برک خیر آو ان سلاو تال دا اول اگه آو آو کشی دا بی چه تاست دا خبر از اکش کارا کیو چه تاست نا خبر کیجه ویلی چه بعضی ٹیم که نا خبره بی نو دا چې داسې ونه شو دا کزه نوم بل دې پیج ولا مرګره دیر کی بلې دیر کی او بس فوشه خیال کوي ځان ته ګوره روکی ډیر خیال کوي ها تګه در سب سینګي کوکولاو شو جوړه اوزر تلګا آسان شو پرټول بدستا ډیره خرچه رات لگا نا کلی تدل اور اتل لا پدای کی بد الله خیر وي الله دې پار سگه خیر کی او بس دای نه خلیل مرغړو یال کا ورکی سوچ ورته دا مراوا غستې هله ګوب فرمانه مسکا چې ثواب دی وشي دا موبایل ولې ټټ ټټ ورکړي لکه سفاره دي ته مکانکان هم راخستی وکړه دا هم تل بازار نه راوځه لکان ولې ګلره وو شو وو ملایدو ملایدو ایوان هم پټه سره وښته هغه لګره جزاګل دا هو تا به ته مدرسه ته وکړه دا بده دا شاکورت نه دا سر من مصری دی هغه لا بده الیو پیسې ته نه واخستې شو دا تور مو بنلو بس سید دا کار په کار دی ای له زر زر ورک دا ته کوم مو تم یو پر مور اخه مخه کو چی له دې زر مو بنل ورک واغه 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 ونه بس ای له زر دا کړه ساجی واغه دا بوتل یو دا پن پر کېره دا به شي حالن کې دو په موټر سایکلونه دا شو بو اسی ها او دې په دې تل نو دې بس دې مړه ته ما له کله ولا کړو نا کوم دا وړه کچې کوم تا کوله کوله کړه ا دې فسر ته نه تا یواله نس کجې دا کړه وانه سکار اوړي بو راوړي بو شه براوړي تاسو وکه تاسو مين مانه او مو خدل تر روزانه و وله تاسو وکه درته او باز اوس کوم تاسو وینئ دني د غریبانو مومنل لګي نو اوس دا وړي ا دې من مقصد دې چې د پرمه په کله جو سفر او وځي کنه او په دې پرمه پسې بده غان نی نه دا لپاره کوشش دې غریبانو ده ان شاء الله تعالی ټیکیدار صاحب جی روزه کې په کې کار کوي او کنه ان شاء الله روزه ته چتو نه مونږ سره کړي به د ماربل او کار پکې دي واو دا په آرام کوي خو دا فرش کار به پکې کوي خیری زاد هغه بسې کم وو شي روزه کې به روزه کې دا ځای کار کوي چې مخام نه شروع کېږي ها یو به روزه نه وي ہاں پمانا بورتے نہ بیسار ورتے وے کے گے صحیح انشاءاللہ یو دی فیصلہ دا او کہ جے ماربل کما و لوس نہ فخر اخو کہ زکہ چلان دے کار چکم دے پلستر اس لگ دے واو پلستر مون کڑے دے یو سیٹ مون بلکہ ختم کڑے خود اگر کم چ پلستر یو اگر رور و پچے ہاں نو اگر رور نن درے ما سبب کہ خیر ای راضی نو انشاءاللہ دی ہفتہ کی دی ہفتہ کے بلان پلستر ختم کو انشاءاللہ دا بلان ماربل شروع نو لان دے ماربل سوچ پہ خیر تا سو کہ خپل کہ کی نے مشران دا کلی مشران دا کہ خیر تا ماربل بالکل جلتی جلتی دو کور کیجی نام رشد پدے شدے وقت آگا بوشی کادر بوشی دکا سمنا جلتی دیتا کور کی وزی نام نہ دے بے دے کی دی کجا دا پروژے کے بے دو لسلوشی پروژے کے دکا سلوشی جی دے خلے باندی وی او بے آگا سے تیز دے نشی وطل سیمٹ پا خواہ چاو رکی خواہ
هو سيمات بقى خبر كده خا سيمات وكيف بقى كمية بيشم مرا واله وبعد ده توه سيد الدنيا شنو دي ايه توه سه ده اختي بزلك كي هو شيء بس الله تعالى ده كور كورة كي يو لا مدرسة شكوم فوس غادي بيلري دي ملاكي ده سيمات دي وبس ده طول بندي صوتي جي چا پیسے کچا خشتا خشتا کامینی کچا وای اور تے ٹھیکے دار سے پاک پلے زمین والے واوری دا چل رور می خخت مون سر کم دی من رسا کی مون سر تقریبا 1000 نیم خخت پرتی دی دی کی کم اس کم 20 25000 خخت بلگی نو کچا دا وس کی دغه کی گلا چا سروی نو رو دی لگی چ دی من رسا کیو لگو خشتا کچا دی واسطہ کیجی نو ویڈیو مکمل گورا زکه چې مدرسې کې خشت ضرورت ته ټیکادار صاحب درته وی نو کوم موږ درته په دیاګه کې کې داش نو نمبر کرو کړی وی خخت وو سره کمی خیر شیرو دغه پټیو ان شاء الله تعالی ورته وایم لګی دا ویڈیو لګی دا او چې ته چال سد مخ کیږي نو باز جمعه ته پر خشت او کې درسا زکه چې تاسو زو په کیمرا نشي الله به ته ډیر دیر کی ولا چې کوم نه هغه وسی زوت ته آپ آر سکو دیرم دے او دے خشتو ضرورات دے چھے خشتا سیخ سریا چھے سم دے مخی کیجی راستہ ویدر سا اس پا بندی پا نشتا پوشو پا دے مدرسے کے بولا گی او دو وگوانے او پا گتوستا درویز قیماتا پور جوری وی دے جمعات کے بولا گی او دو وگوانے پا گتوستا درویز قیماتا پور جوری وی نو بس تو امو خوشحالا بات ساتا چھے دم را آگا مجھ دیر کوئی دے پارے دیر کوئی گتوستے پا دے سیز آگاش ہے بل دوستانو چې کوم د حالات مینه او د حالات سره موږ ته ځکه دا خبره با خبر کوم چې تاسو ته نه پوي وي ځکه چې دنیا دا هیڅ چا سمونه رو بس دا یو عمل دی یو کفن دی دغه به مو یا نصیب کی وي یا به مو نه وي نو بس د دې دپاره درته دا گزارش کوم چې چا ته الله تعالی هیڅ بي توفیق ورکړی وي نو په دې مدرسې کې اوکې درسه ځکه چې تاسو سو پسه کمی رانه شي او الله تعالی مو خوشاله بود ساته ځکه چې دنیا دا پانی دا ایوان ایوار از بار یو دی مرزه که آخر و دا خوار با موج راست کهی خوار نه خوراکر تا میلوی خو اخیری دیدن می موش کهی موش با پده که دفنو نوی ده ده پاره چه کن ده دفن که ونه نمخ که تیاره داده چه یو دست شامل بنده او کی او بل چه چه سه زکات مکات بی کانتکت کهوه دست دست غریبانان شتا دست دست زویپان شتا چه اگه غریبانانو تای پا پتا خلا ورسو علا دی آگو خالگو بیا قبول کی پیسه چه کم می دی اللہ پا اگه که ورکی لیر که ورکی نو آچه تا ورکی نوی آئی توسی دی اللہ سا یو دا سی کان شو چه دی اگه سلاب و تا تا دی مار پتیم ملوی جی او بل دوستانو دنیا چه کم دا ای اگه پا شاک دا لالچ نالت اللہ دی موز دی طول نا دا لالچو نا باستی زکر چه دنیا دا ایوان ایوار بسو او که موږ یې چې نه سو دای موږ ډېره ستره غلط پیمی ده ځکه چې دنیا پانی ده او د دنیا پانی هغه نه کیږي چې څوک وایي چې دا موږ به ځوان سوړو هېڅ څه نه د دنیا دولت ته جامه کو دغ کسې لغاړ بوسې لغاړ مقصد ده چې په کپن کې بوسې هېڅ در کې نه وي چې څنګه پیدا کېږي دغ کسې بوسې ا کپن نه راوړي نو بس دا چل د دوستانو چې الله مو وبښکا او خدای مو ایمانونه نصیب کا او چې چېرته وي او بس دا ویډیو ګوره دا سره شیر کوي پدا گئے نا چھے تو اسے پر شیر مانے بلتان ما داتو کی ویڈیو ٹول گوری دا نا چھے نہیں گوری پدا گئے کہ بے مجھ نکلے شکا میں پیشے خبر ہے وشی نوار پس دا سے راو باسی تو بے کہ چھے تا خو شکور الحمدللہ لا لاک لاک شکور دے چھے دا سے سکا میں پیشے خبر ہے مجھ نکلے چھے چھا تا مصپکا ہوئی وزان درانا نا زی ٹول انا لان دیتا نیم پوشوے کمزور ہے خوالا تو پیک راو کرے دے نو دا دے اللہ تعالی احسان دے پا ما چھے مجھتے دا سیز بی تو پیک را کرده دا سی کار کهو نه علای رضا کار چه کم مکوی اطولو که وره و چه کم نه استادان با چامس کی و بز دا کار چه کم نه تاستا مزدوده نهت باشه چه تاستا نه بخبر شه و بخبر مسعد ده چه تاستا نهاره به خبر نه اگاوه تو بس خوش حال عباده و سه علام و دینون نصیب که و تطلاع در تا وجهت درجه در که مصره زگه چه جوان دو مرد علا پلاس که پتا ننگی چه سوک پا مکیسی سوک پا ورسیسی خو یو عمل لچه یو دنه که وشی بس خوش حال عباده و سه چه چه تاوی و بس که چه خشتا دی واسطه کیجی خشتا نشتا رایستا ویدر سا که ورور تر بورته نو خشتا پا که زکر راسته چه دی کار شروع شی مزید بس و سلام چه چه تاوی علام ایمانون نصیب که و بس ٹھیکادار صاحب در تا خشتا و مجھ در تا دا آگا که و بچه چه سا واس کیجی خپل واس مطابق ہو که و نو علام ایمانون نصیب که و سلام
پاکستان زندہ باد پاک پوش پائندہ باد چچتوی خوشحال آباد اوسه والسلام.